نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد وجاهدوا في الله حق جهاده وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الجهاد ماض إلى يوم القيامة صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين ہر سمت مچلتی کرنوں نے اب سونے شب غم توڑ دیا وخیے کودے ہر سمت مچلتی کرنوں نے اب سونے شب غم توڑ دیا اب جاگ اٹھے ہیں دیوانے دنیا کو جگا کر دم لیں گے انشاءاللہ ہوا ہے انشاءاللہ ہوا ہے ہر سمت مچلتی کرنوں نے اب سونے شب غم توڑ دیا اب جاگ اٹھے ہیں دیوانے دنیا کو جگا کر دم لیں گے سوچا ہے کفیل اب کچھ بھی ہو ہر حال میں اپنا حق لیں گے عزت سے جئے تو جی لیں گے یا جام شہادت پی لیں گے سوچا ہے کفیل اب کچھ بھی ہو ہر حال میں اپنا حق لیں گے عزت سے جئے تو جی لیں گے یا جام شہادت پی لیں گے فرعون بنے جو پھرتے ہیں ڈاتے ہیں ستم کمزوروں پر ان جابروں سرکشوں کو قدموں میں جھکا کر دم لیں گے یہ امریکی دلال بھلا کیا خاک ڈرائیں گے ہم کو ایمان و عمل کی قوت سے ہم ان کو بگا کر دم لیں گے جس خون شہیدہ سے اب تک گل رنگ ہوئی ہے یہ زمین اس خون کے قطرے قطرے سے طوفان اٹھا کر دم لیں گے داد انشاءاللہ آواز دا مجاہدین غندے ورکول پکار دی دا تکبیر نارے دا لگول پکار دی دا ختم نبوت زندباد نارے لگول پکار دی دا ناموس رسالت زندباد نارے لگول پکار دی دا تکبیر دا مست نارے جواب در نغورم خوچ گیر چا پیرا دا دیر دا غرناو دا کانیو دا بوٹی دا علر زوائے نارے تکبیر آواز دا شات چکم ملگری ولار دی دا دا پینڈال نبہر چکم ملگری ولار دی دا حغین ہم جواب غورم نارے تکبیر تاجدار ختم نبوت ختم نبوت جمعیت علماء اسلام ناموس رسالت ناموس صحابہ اسلام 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 دیر گران قدر مند و محترم پدغ مجلس کی تشریف فرما دے جمعیت علماء اسلام صوبائی امیر حضرت مولانا عطا الرحمن صاحب دامت برکاتہم العالیہ او دے سند نہ تشریف راوڑن کے جرنیل جمعیت جرنیل سند قائد سند حضرت مولانا راشد محمود سمرو صاحب دامت برکاتہم العالیہ سٹیج باندی تشریف فرما دے جمعیت علماء اسلام دے صوبائی مجلس عاملے دیر گران قدر اراکینو او زما نندل تپدغ پینڈال کے تشریف راولن کو دا حضرت مفتی محمود نور اللہ مرقدہو دا قافل حق و صداقت سپایانو زوانانو مجاہدینو رونو سورز مخ کے دا دیر پخاور باندے دا دی صوبے یو کٹ پتلیو ناکام وزیرالا آغا سڑے چاچے دا ملکن ڈیویجن نم بدنام کو ملکن ڈیویجن پکے درانے سبزی پختانہ پاتی کی گی پکے ڈیر درانے قابل ہستی تیری شوی دی دا ننگ او دا غیرت ملکن ڈیویجن دا روادارے ملکن ڈیویجن دا عزت چکم دنیا تا پیغام ورکڑے ہو نندغ سڑے دخپل و مشران و گٹل شملے پا خورو کے ملاوئی او حقا پا مختلف زینو کے دیر پسپک لہجہ کے
او ډیره پسپکه خوله باندې زما د قائدینو خلاف الزام تراشی کوي. زه محمود خان وزیر اعلی تا هغه چې کوم هرز سره یې کړی وه د دیر په خاوره باندې کړی وه. زه د ملکن ډیویژن یو بچی، زه د جمعیت علما اسلام یو سپاهی، د هغه جواب ورکول غواړم. هغه دومره نه دی چې زما مرکزی مشران به د هغه جواب ورکوي. هغه ویلی وی د حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب دامت برکاتهم العالیه فرزند ارجمند حضرت مولانا اسد محمود صاحب هغه کمیشن اخلي، هغه د ټیکدارانو نه پیسې اخلي، او هغه د کرپشن بازار ګرم کړی دی. زه ورته وایم محمود خان لسم کال دی ستا په دغه صوبه کې، او مولانا اسد محمود سمیت زما قیادت د ډی ای خان سره تعلق ساتي، د دې صوبې باشندگان دي، په دې صوبه کې پاتې کیدونکي دي. لس کال ستا د حکومت په دغه صوبه باندې اوشو، او تا په وفاق کې څلور کاله سکم حکومت کړی دی، خو تا زما د قائد حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب د هغې د کور د یو فرد خو ډیره لویه خبره ده. د جمعیت علما اسلام یو سابقه وفاقی یا صوبایي وزیر لویه خبره ده، سینیټر لویه خبره ده، ایم این ای او ایم پی ای لویه خبره ده، ډسټرکټ ناظم او ټاون ناظم لویه خبره ده. خو تا په خپل تیر لس کاله حکومت کې د جمعیت علما اسلام د یو کونسلر خلاف هم د یوې روپۍ کرپشن نه دی ثابت کړی، او دا ته نشي ثابتولی، دا ته نشي ثابتولی. د کرپشن په داغونو باندې ستاسو جامې ګنده دي. محمود خان صاحب ته چې د دیر عوامو ته ودرېږي، نو خپل تیر د لسو کالو صوبایي حکومت کارکردګي ورته لږ د وړاندې کا. ستا نه صوبه دیوالیه شوله، ستا نه صوبه ډیفالټ شوله. د هرې میاشتې په آخر کې ملازمینو ته میسج ځي چې تاسو ته به د دې میاشتې تنخواه بر وقت نه میلاویږي. ستا د صوبې مالی صورتحال هغه خو په دغه حالت کې دی. ته دومره لالایق انسان یې، ته دومره نااهله انسان یې چې تا د دې صوبې د 97 ارب روپو قرضه 957 ارب روپو ته ور ورسوله. 1947 نه تر 2013 پورې په دې صوبه باندې صرف او صرف 97 ارب روپۍ قرضه وه. ستا دا 9 کاله په تیر او یو کالو باندې هم درانه شو، او درانه لاسو چې سو چند درانه شو. 97 ارب روپو نه تا د دې صوبې قرضه 957 ارب روپو ته ورسوله. دا به د دې صوبې غریب بچی ادا کوي، دا به د دې صوبې غریب اولس ادا کوي. زما دا صوبه د مخکې نه د بدمنۍ شکار وه، دا صوبه مخکې نه د ترخګرۍ شکار وه، دا صوبه مخکې نه د آفتونو او د مصیبتونو شکار وه. او ستا د نالایق حکومت د لاسه د دې صوبې بچی بچی په لکونو باندې قرضدارۍ شو. نو پکار ده چې تا په دغې 900 ارب روپو قبضه کې په قرضه کې د دیر عوامو ته یو میگا پروجیکټ خودلی وی. تا هیڅ قسم میگا پروجیکټ په تیر لس کاله کې اونه کړلی شو. ستا خپله د کرپشن داستانونه دا نن زبان زد و عام و خاص دی. تا چې کوم د دې صوبې وسایل په ناجایزه طریقه باندې استعمال کړی دی، ستا د دې صوبې هلیکاپټر د رکشې په شانت سیاسي لیډرانو عمران خان هغه استعمال کړی دی چې د هغې د وجې نه 37 کروڑ روپۍ ناجایز طریقې سره اللیګل طریقې سره د دې صوبې د دغې غریبو عوامو د هغې تا وهلی دی. او چې کله د هلیکاپټر کیس په تا باندې روچت شو، نو ته دومره غلی یې، ته د غلو دومره لوی سربراه یې چې د دغې خپل مشر غلا ته د تحفظ ورکولو دپاره تا د صوبایي اسمبلۍ نه د صوبایي منسترانو د چیف منسټر د هغې په پرویلیجز کې او د هغې په رایټس کې ترمیم وکړو، او تا دا وویل چې د 2008 نه راواخله تر 2022 پورې چې د هلیکاپټر کوم ناجایز استعمال شوی دی، د دې صوبې د دغې غریب د وینو زوو د خولو چې کومه پیسه وه او تا په خپلو سیاسي جلسو باندې لګولې ده. چې کوم وخت کې د کوستان په سیند کې 15 د دې صوبې شهریان د مرګ او د ژوند په کشمکش کې مبتلا وو،
چغی وحلی آوازونه کول ستا غوگون کانو ستا سر ده دی سبی ده عوامو کو فکر وی تا با ده جلسی پزه بانده ده هلیکاپتر را لگلو او تا با حقی پورت کلو ده هلیکاپتر ده دی سبی ده دی عوامو ده ٹکس ده پیسا ده دی سبی ده عوامو حق ده دا د عمران خان حق نه دی او کوم ترمیم چې دی پاس کړی دی ان شاء الله العزیز جمعیت علما اسلام دور را روان دی د مفتی محمود د بچو دور را روان دی ان شاء الله العزیز د دې قوم د یو د دې قوم د بچو د یو یو پای حساب بدرن اخلو ان شاء الله العزیز داسې بنوي دا صبح د ډیرو غیرتمندو خلقو خاوره ده تا ته د دې صبې حکومت په ووټ نه دی میلاو شوی تا ته د دې صوبې حکومت چې په کومو طریقو میلاو شوی دی ته هم په هغې باندې پوهې او محمود خان صاحبو خیال ساته پام کوه په لس دولس میټره فاصله کې په ګورنر هاوس باندې د جمعیت علما راج راغی اوس پام کوه او ډیر نږدې یې انشاء الله العزیز ستا د سیم هاوس او د سیم سیکرټریټ د هغې نمبر په را روان کال باندې را روان دی او د جمعیت علما اسلام د اسلام پسندو دا لخکر دا به الله رب العالمین په دې صبح باندې قابض کوي او حاکم کوي ان شاء الله خو بیا دې یاد ساته ته وایې زه سپین جومات ورانوما ته د جمعیت علما هغه بغض او عناد د جوماتونو نه وباسې او ته وایې زه په پېښور کې سپین جومات ورانوما او د هغې په ځای باندې شاپنګ مال او پلازه جوړوما ستا خو د حکومت کشته په ډوبېدو باندې روانه ده د خپل ښېګڼې د هغې خیر غواړه د هغې سوال کوه د الله رب العالمین کورونه ته نستا هغه دادام نشي شهیدان کولی لا خو جمعیت علما ژوندی ده لا خو د مفتی محمود بچی ژوندي دي لا خو زموږ په ژبو سبیلونه سبیلونه الجهاد الجهاد نارې لا شته دی لا خو زموږ په ژبو باندې ناره تکبیر الله اکبر نارې لا شته دی او یاد ساته یاد ساته یاد ساته د ظلمونو ستمونو دا ادوار دی یاد ساته په ما چې د کم تیر کو دا ناتار دی یاد ساته متل د پښتنو دی د نر هر څه په بدل وي او کو اختیار مې چرې راغی نو گزار دی یاد ساته گزار به سکی ان شاء الله را سره ووایې گزار به سکی ان شاء الله العزیز داسې نه ده اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے اتنا ہی یہ ابھرے گا جتنا کہ دبا دیں گے اور اللہ کے شیروں کو مت چیڑنا تم ورنہ یہ مٹتے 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 دنیا کو مٹا دیں گے جمعیت علماء اسلام براج کی انشاءاللہ انشاءاللہ را سرپتی زبان نہیں ہوئے جمعیت علماء اسلام راج را روان دے انشاءاللہ را سر ہوئے د برګو جنډو د اسلام پسندو د لخکرو د ګیرو د پګړو راج را روان دی ان شاء الله ستا د هغې اداکارانو په سنډلو چې به کومې دروازې د اسلام آباد د محلاتو لرې کېدلې نن په هغې محلاتو کې د مصر نه راغلي د قرآن کریم قاریان الحمدلله تلاوتونه کوي ستا چې د کوم معیشت نگرانی تا د عاطف میا قادیانی پسر براہی کے ورکولا جمعیت علماء اسلام دا حضرت مولانا فضل الرحمن و حضرت مولانا مفتی محمد تقی عثمانی سے بغندے شخصیات و پنگرانے کے دا ملک بلا سود معاشی پالیسی اناؤنس کی دن کے دا انشاءاللہ العزیز رونو خپل محنت بجاری ساتے او دا خلقو تمنگا پیغام ورکو جمعیت علماء باندے تور لگے اول دا خپل جامع خلگی اگورا دستا د ملم جدی کیس انشاء الله العزیز پتا روچتی دن کے دے د پانچ ایکل پزے باندے زما محترم اور 275 ایکل زمکا صرف د 40,000 روپے پلیز باندے انلیگل او غیر قانونی طریقے سرا تا د ٹورسٹ ریزورٹ د پارا دا تا ریزرو کلے دا جمعیت علماء اسلام بد ملم جبی کیس لڑاوی او دا یو یو روپای بدر ناخلی محمود خانا محمود خانا یاد ساتا ستا پارٹی حقد توش خانو پس کینڈل پا گرفت کدا ستا لیڈر گڑی پٹی کری دی ستا لیڈر قلمون پٹ کری دی ستا لیڈر ہیری پٹی کری دی ستا لیڈر اے
دومره به شرما انسان به تاسو چرته لیدلې وي د کمیس دا بټنې کفکټ سورته ویل کیږي د توشه خانه نه دی وګي او تګي او ذلیل انسان اغم پټ کړی دی تا تا په توشه خانه کې ټی شرټس دې ترنه پټ کړی دی تا د توشه خانه نه هغه چې دمو پیالې دې ترنه پټ کړی دی تا د توشه خانه نه ګلدانونه پټ کړی دی او تا د توشه خانه نه چې سودی پکې موندل هغه دې ترنه وړی دی زما قیادت الحمدلله سابقه او موجوده حکومتونو کې پاتې ده زه چیلنج در کوم تا ته فارن فنډډ وی د 32 ملکونو د طرف نه تا ته فارن فنډینګ شوه ده زنن تا نه تاسو کوم د انډیا یو شهري ویری لال ستاد ترزوی ده چې تا ته فنډینګ کوي انډو دوسانج ستاد ترزوی ده چې تا ته فنډینګ کوي بیری سی شنیپس د امریکای یو شهري دا ستاد ترزوی ده چې تا ته فنډینګ کوي یو يهودي د امریکای شهري داغه د پاکستان د یو لیډر سره کومه همدردی ده زما قائد چې سویلو نن هغه درست ثابت شولا تا د ملک معیشت تبا کړي ده تا د ملک سیاسي اقدار تبا کړي دي او ستا سره اخیره نه هربوا چې تا د ملک په ادارو کې دنکم اختلاف او انتشار جوړ کو او تا د ملک د ادارو تر منځ ته جنگول کم کوشش وکړو زه تاسو ټولو له مبارک باد در کومه الحمدلله جمعیت علما اسلام د دې ملک د جغرافیایي هم محافظ دی د نظریه هم محافظ دی مولانا فضل الرحمن بم زنده باد وی او د فاق فوج سربرات بم زنده باد وی ان شاء الله العزیز د دې ملک سالمیت دا د جمعیت علما اسلام د کارکنانو مرهون منت دی ان شاء الله العزیز جمعیت علماء اسلام ستا ټول منصوبې ناکام کړی دي او ان شاء الله العزیز ستا منصوبې به ناکام کیږي خود ملکن ډیویژن مسلمانانو ورونو تاسو ته درخواست کوم الیکشن کې چهر څومره وخت پاتې دي تکړه شئ سمری شئ وګرځئ په کور کور باندې د دې د دروغو نه د دې د غلاګانو نه دا قوم آگاه کړي مستقبل دا د لا اله الا الله دی ان شاء الله العزیز مستقبل دا د تور او سپین جنډې ده ان شاء الله العزیز مستقبل دا د اسلام پسند ده ان شاء الله العزیز مسلمانو سنبل جاؤ سنبل جنے کا وقت آیا بہت سوئے ہوئے ہو تم اب ہوش آنے کا وقت آیا جلا ڈالی تھی تم نے کشتیاں اندلس کے ساحل پر مسلمانو وہی تاریخ دہرانے کا وقت آیا تپش سورج سے لور آسمان سے بجلیاں چینو کفر کے آشیاں پہ آگ برسانے کا وقت آیا اٹھو صلاح الدین ایوبی کے فرزندوں کہ اس غازی کے افسانوں کو دہرانے کا وقت آیا جوانان وطن اٹھو کفن بردوش ہو جاؤ جہادی فی سبیل اللہ کر جانے کا وقت آیا نبی کی آبرو باقی رہے گی تم بھی باقی ہو وگرنا پھر غلامی میں الجھ جانے کا وقت آیا سنو یہ روزے اطہر سے کیا آواز آتی ہے مسلمانوں میری حرمت پہ کٹ جانے کا وقت آیا وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین